سلامونه احترامات ګرانو کتونکو نن یو ډېر مهم پروګرام کې ستاسو په خدمت کې حاضر یم او هغه د ګوړه زموږ د شنغر ګوړه زموږ د 400 ګوړه دا په ټوله نړۍ کې یادېږي په خاصه توګه بیا د بازو ګوړه خو د بده مرغه نن د کیمیکل ولا ګوړه چې کومه ده د هغې استعمال هم زیات شوی دی دوکه او پراډ هم پکې کېږي او بعضې خلکو دغې کاروبار له ډېره زیاته وده ورکړې ده ځکه چې یو پور په 15 منټ کې جوړېږي او بل پور په 3 نیمې غنټې کې جوړېږي خو زه چې کومه منډه کې موجود یم د اجي صاحب سره زما کال په کال باندې ملاقات کیږي خیر الله خان انکو دا ګل منډي 400 دا جی ټي اس سره خوا کې نو اجي صاحب سره او ډیر خوږ انسان او چې لګ ور سره کې دي نو لکه سپینګری لکه زمونږه هغه امپل او د دوی هغه د میټریک تعلیم بهرحال 26 سال چې کم دنو په پوډ دغه محکمه کې نوکری خوم کړی ده نو د ژوند ډېرې تجربې دي او الله راته ژوندی لري چې هر کال دغه شانتي وینو خو زه د کال نه مخکې زه یم حاجي صاحب سره به کېدم خو بیا بس پته نه لګي ژوند ډېر په منډه شوی دی نو ګرانو کتونکو په دغه منډه کې دلته افغانستان نه پاکستان د ګوټ ګوټ نه خیر الله انکو دې ته راځي خلک ولې راځي په اعتماد راځي او ګوړه هغه ګوړه چې هغه اوریجنل ګوړه تاسو ور یاد ساتئ چې نن سبا تاسو ګوړه وړئ د شوګر مریض دپاره دغه زهر دی پته نه لګي زما چې ګاڼې کې په خپله ګوړه نه لیدې که نه نو زه د ګوړه چای نه څکم ځکه چې ما د غار څه لیدلي حاجي صاحب ډېره زیاته مننه کوم د وخت راکولو دا لکه نن سبا خلک وي چې ډېره یې کم که نه نو په هغې کې خو ډېره ګټه ده نو ولې تاسو نه استعمالوئ نه موږ جي داسې کار کوو که نه لبخانه چې زما وروره موږ صرف دا کار کوو چې زما نه مشر ورور دی د هغه وبخښي هغه وفات شوی دی هغه چې کله د منډۍ واک اختیار لاس کې واخیستو نو هغه د دې ډېر سخت مخنیوي وکړو او هغه دا دغه ته وي زمیندارو ته یې دغه ورکړو چې زه ګورې چینیزه دا ګوړه یا چې چیني پکې مکس وي هغه ګوړه نه خرڅوم موږ نه ډېر زمیندارو نه بیګان په دې لږ داسې دغه مو چې دا ولې ته نه خرڅوی دا پلانکې خرڅوي ټولې خرڅوي ښکته خرڅېږي بره خرڅېږي ضلع کې خرڅېږي نورو ضلعو کې خرڅېږي ولې ته داسې شي نه انکاریان موږ ورته چې هر څه چې یو خو به هر حال موږ د دې نه مکمل انکاریان یو ځکه چې دا دې کې هېڅ پته نه لګي چې دې کم کیمیکل ملاوي کم دغه ملاوي آلریډي دا رنګولیټ یا دا سوډر خو هم کیمیکل دی رنګولیټ هم کیمیکل دی یو بله شی ملاویږي کریم کاټر ورته وایي هغې ته وایي ټاټار کریم دا دغه دي خو دوی ورته کریم کاټر جرنل نوم وایي د رنګولیټ نوم صحیح چې دی که صحیح نوم د رنګولیټ دی کیمیکل نوم چې دی او کیمیکل دی فارمل الډیهایډ د دې پوره نوم دی خپل دا کیمیکل نوم دی د دې خو چونکې موږ ته بس رنګولیټ نوم ایښی دی او رنګ کاټ نوم ایښی دی او اصلي نوم یې دغه نو دا پکې هم وي لکه دا هم څه ښه شی نه دی خو به هر حال بیا هم ګزاره کوي خو دا چیني چې ورسره میلاو کړي که نه نو دې سره نور څه کیمیکل ورسره میلاوي چې هغه ډېر زیات مضر صحت دی دې وجې نه زما هغه مشر ورور دا شی بند کړی هغه دې خدای وبخښي چې د هغه د ډېت نه پس واک اختیار ما سره راغی نن پرون ټول واک اختیار ما خپلو کشرانو ته پرېښی دی تقریبا 2 کاله برابرېدونکي او هغه رور په هغه قدم باندې زه چلېدم چې نه دغه به د چینو زه دا ګوړه یا د چیني داره ګوړه به تسلسل جاري دی حاجي صاحب دا ته ووایه چې د کوم وخت نه تاسو د ګوړې کاروبار کوئ یاره زمونږ د ګوړې کاروبار خو الب خانه چې زما خوږه وروره زه ته ووایم نو ته به اوس وخاندې خو خاندې به نه ته به حیران هم شي موږ جي د 1947 نه زما والد صاحب منډۍ کوله چې د هغه حاجي خیرالله خان نومو او هغه وفات شوی دی او زمونږ همداسې دغه و چې مختلف بیوالي وه یعنې چې نن پرونه ته انګریزۍ کې شیر هولډر وي یا شیر وي حصهداران که نه دغه حصهدارانو نو موږ دا یوه منډۍ وه چې د هغې نومو د خیرالله خان عالم خان نو بیا دا منډۍ راته هغه ټیم نه دی یاده خو دا بیله شوه او دغه ساعت زه په 2م جومات کې چې دا منډۍ بیله شوه عالم خان انکو بیله شوه خیرالله خان انکو بیله شوه 2 منډۍ شوې بیا موږ سره نور ترونه وه هغه زموږ ترونه زموږ نه بیا جدا شوله او هغې بیلې منډۍ اوښکلې دې وخت کې د اسنخیلو د 400 په بازار کې محل اسنخیل چې دی مشهور هم د اسنخیلو په منډیانو باندې دي 15 منډۍ دي دا د یوې منډۍ نه
د دې یو خاندان دا 5 منډې وتی دي. حاجي صاحب دا ته وایي چې مخکې به دا ګوړې ډېرې زیاتې وي کمې راغلې دي ولې چې اوس دا فصل خلک نه کوي ډېر. اوس د ګوړې د کمی یا د زیاتی دا خبره ده که نه چې لکه د نن 3-4 کال روان دي موږ په خپله به تر د 590 1000 پورې بوره ګوړه تلله پر ډې د ورځې روزانه په ژمي کې. خو چونکې یو خوا د ګني فصل لږ کم شو خو زیات تر ګوړې یعنی د ګني فصل ته چې نقصان کم شي ورسو که نه هغه دغه دی دا پراپرټي چې کوم طرف ته ځې نو پلاټ برای پیرو کوم طرف ته ځې پراپرټي نو موږ وایو چې خیر دی هلکه دا خو تا دغه ګاڼې موړې جمې روانې وي دا کوم چې په 15 منټ کې پور جوړېږي. اوس بالکل ستا خبره دا صحیح ده چې کله په دې کې دا چینی میکس شي دا ګوړه ډېره زر راشي او دا ستا خبره ټیک ده چې دا په 15 منټ کې په 20 منټ کې لکه زموږ طبي ګاڼې نارمل ګاڼې چې ډېر زور لګي شپږ پوره یا شپږ بورې په 24 غنټې کې وباسي دا چې دا په 24 غنټې کې 20 بورې 22 بورې وباسي نو دا ولې دا د دې چینو د وجې نه زر راځي. صحیح حاجي صاحب دا چې تاسو پرچون خرڅوئ منګه پرچون کار نه کوو داسې یو سړی سټه اخلي یاسې یار دوست راشي چې د هغه نه مجبور یو نو هغه نه یو سټه ګوړه یا یو بورې ګوړه په توک ریټ ورکوو مونږ ورته دا نه وایو چې یاره دا چلي یا دا چلي حالانکې طریقه دا چې کله بولي وشي نو بیا چې چا ګوړه واخېسته د هغه نه بیلې په چونکې مونږه هغه ته وایي چې دا زما رور بی دی او دلته به ستا د توک نه یو بورې یا 2 بورې بیلې کړو زمونږ دغه طریقې کار حاجي صاحب ما دې پوری وې که نه چې ما څنګه ستاسو نه خبره واورېده نه لږ ته مې کیمره ولګوه بس ما یو څه سکینچ که هغه دا چې اوریجنل ګوړه ما ته ډېره په مشکله میلاویږي که نه دلته په 400 کې انشاءالله چې په 400 کې خو به درته ومیلاویږي دغه بېله خبره ده لکه د دې پهچان هم لږ ډېر سخت دی لکه اوس کو ته ما ګوړې ته ودرې نو زه به ته یم چې دې کې دونه چیني پرسنټیج به ته باقاعده قیمه خو هسې خبره دا ده چې اوریجنل ګوړه میلاویږي اوس هم موږ سره دا د ګوړې پرتې دی زمیندارو ټولې اوریجنل دي دې نه خرڅولی شي خو د دې نه دې وخت کې موږ ځکه نشو خرڅولی چې د ګوړې مالک نشته د ګوړې د مالک نه بغیر موږ ګوړه ځکه نه خرڅو چې بیا هغه وایي چې زما ګوړه خو د دونه ریټ وه زما د ګوړې خو دا وزن و دا خو دومره کمې وکړو نو موږ د زمیندار په موجودګۍ کې بولیم کو نیلام چې ورته وایي او بیا د هغه په موجودګۍ کې طلایم کو تللی یې هر څه یې کوو او بیا هغه ته موږ د هغې پیمنټ نو دې کې طریقې کار دا دی چې زمونږ د بیپاري سره کوم رسید یا بیچک جوړ شي نو هغه زمونږ حواله ده خو که د زمیندار له موږ چټۍ یا رسید ورکړو چې تا موږ سره د 1,00,000 روپو ګوړه خرڅه کړه دا 60,000 هم درکړو 40,000 د بقایه شو د دې 40 موږ سره ګارنټي دا 40 موږ ورکوو. صحیح حاجي صاحب اخرنۍ دغه پوښتنه لرم خو بیپاري د بیپاري ریټرن چې دی ډېر سلو دی یعنی د بیپاري نه پیسه واپس کېدل لږه سلو ده او لږه خواري غواړي نو دغه وجې نه لږه طریقې کار کې لږ دا فرق دی. حاجي صاحب دا اخرنۍ پوښتنه چې افغانستان ته دغه چینو والا ګوړه دا کوم ملک ډېر خوښوي چې دې ته دونه کار ویلي د ورځ تر بلې چې کوم دی نو دا ګوړې دې جوړېږي یاره دا خو ګوړه چې ده که نه دا زیات تر د غریزه علاقې ته ډېره ځي لکه مثال باجوړ دیر چترال او دا سوات داسې دا شانګله پارک کته لور سوات اپر سوات دا چې دی دې ځایونو ته دا ګوړه ډېره دي او هلته کې زیات تر دا خلک علي خوښوي او دا په دړو دړو خرڅېږي په دړو دړو علي ځکه چې د دې بورې څوک نه علي نو دا په دړو دړو علي او بس د دې دغه طریقې کار دی چې د دې دغه هفته نیمه 10 ورځې د چای دغه دی دغه کې چای جوړي د دې نه چې پټۍ موړي دا بیا چای نه جوړوي. ډېره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو خیرالله اینډ کو جټیس اډې سره حاجي صاحب سره به انشاءالله بیا خبرې ترې کوو موږ خپله غاړه ازاده کړه او زه بار په ریډیو په سوشل میډیا زمونږ ډېر پیژنګلو هم دغه ناسوري ګوړه جوړوي ډېر هم پیژنګلو دي دغه زهر تیاروي او د پوډرو نه پکې نن سبا زیاتې پیسې دي نو ډېر خلک بیا ما نه خفه وي نو خدای دې زړه وچوي ولې چې ته زهر تیاروي خلکو لی ورکې نو دغه چې کوم علاقو ته دا ځي دا ګوړې د دې معلوماتو کې په دې ګوتو کې دا دړۍ خرڅېږي په دې سړکونو باندې پرتې وي نو دا ډېره زیاته ګرانه ده نو ګرانو کتونکو حاجي صاحب کې هم دغه ده چې د حق ملګری دی د سچ ملګری دی او بل اصول چې کوم دی د جون څه جوړ کړي دي خو چېرې نن هغه ګوړه
حاجي صاحب په منډه کې خرڅېده نو اوس په رپتی او پیسه به وه په شارټ کټ کې چې ځان مالدار خو سکون بنو نن دونه خوشحاله دي او زه چې کله هم راشم حاجي صاحب سپینې خبرې کوي حاجي صاحب ډېره زیاته مننه کوم انشاءالله بیا به سره خبرې کوم او ډېر زبردستې خبرې مې را سره شریکې کړې بار بار راځئ موږ دلته کله کله ملاویږو ناست یو موږ خو سهار راشو دا کاروبار دی بس دلته کې صرف سپرویژن کوو باقي خو هغه کشران دي بس بیا انشاءالله خو ژوندي خو ژوندي موږ ګرانو له کتونکو کوي په دې روژه کې تقسیم کې بیزي یو د غریبانانو له الحمدلله زو او ضرور پکې د فیملی بنسبتي زه ذکر کوم چې الله پاک دې راته دغه کمپني کامیاب لري او ګرانو کتونکو چې کم خوراک کې فیملی بنسبتي وي نو دا خوراک ذائقه او خوند هم تاسو سیکې نو په دغه رمضان مبارک کې د هغوی په وجه باندې موږ ډېر زیات شتمن شو نو الله دې هغوی له هم ډېر زیات جنتونه او ښېګړې او پیدې نور هم ورکړي فیملی غړي والا چې دي که نه دا زمونږ عمرونه بیګان دي د دې ځای دي او زمونږ د دې ضلعې دي هم د 400 اوسېدونکي داسې د بلې علاقې نه دي فیملی غوړي ډېر بهترین غوړي دي خو هسې جرنل مارکیټ کې خلک دا وایي چې شمې پسې دویم نمبر کې راځي نو اوس نه پته لګي چې شمه ولې پټاپ تودا پسې سیکنډ دغه کې راځي خو به هر حال پټاپ په دې چې ریټ یې کم دی فیملی ریټ هم کم دی او سیزم خو به هر حال موږ به خپله د رونو بیګانو ته دا کوشش کوو ورته وایو چې تاسو کوشش وکړئ چې ستاسو کوالټي ښه شي نور هم ښه شي او نور هم ښه شي چې د دې نه امپورټ هم کېږي چې یعنې ایکسپورټ هم کېږي چې همدا غوړي زمونږ بار ملکونو ته ځي هم د دې فیملي زمونږ د دې رونو بیګانو او دا ډېر بهترین غوړي دي او دا د ویټامین نه ښه پوره برابر دي او دې کې څه خاص داسې خبره نشته چې ووایو چې یاره دا ولې یعنې که یو سړی وایي کیمیکل انالیسس دی وکړي پته به ورته پخپله ولګي صحیح ګرانو کتونکو فیملی ذکر مې ځکه وکړو چې د حاجي صاحب څنګه مضبوط دی که نه او زموږ نه اوس هم ځوان دی په جذبه باندې دا د فیملی بنسبتي استعمال دی نو ما یې راشي چې هغې پکې لږ ذکر وکړو نو زه هم استعمالوم نو الله دې راته دغه شانتې ژوندی او روغ ساتي انشاءالله بیا به خبرې کوو